رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په حدیث کې راځي وای ما من یوم الا وملکان ینادیان یو ورځم داسې نه تیریږي مگر دوه ملائک راکوزیږي اعلانونه کوي ملائک اعلانونه کوي هر ورځ کوي څه وایي داوي ويل للرجال من النساء وويل للنساء من الرجال تباہ و برباد شلو نارینا د وجه د زناناونا او تباہ و برباد شوی زنانا د وجه د ناریناونا دار ورځ دوام ملائک اعلان کوي د الله پیغمبر ولی هلاک شو تباش دا زنانا بازارونو توزی بهر زیاد د ناریناو نظر غلط استعمالی داو نکاحونه پټیم باندې نکی دا غلکانو دا نکیگیا دا اللہ پیغمبر وی تبایی و بربادی دا دیو لارا چه دا معشومان دا لکان دا جنکیا دا پا غلط سوچونو باندی پا غلط ذہنونو باندی پا غلط فکرونو باندی دا زندگی تیره شپیا ورازی تیره اوڑا چه دا څومره نقصانات وشو کنه و دا بازارونه بی حیاش و زمان دا کورونه بی حیاش ورد دی ذریعه و سبب موتایو بلچه دا گیله مکوه دا خو معمولی مسئلو بانی منگا پیراخ کلی دقا حال تراو رسیدو او نورم گورا نور مسئلو تا گورا چه زنانه با ما و تا عیب نگنو دا با سرطور بازار کی گرزیا او دی زنا سیاد لرا چه گورا چوک بی عیب نگنی مخی با مادر تا زنانه چمرا عیب گنلی که دا پردیا نارینه خوالتلل او دا غی سر خبر کول دا خو دا پختونا اسلام خو پریداوا دا دا پختون پا تصور کم نوا چهره دا پختون خزا او دا پختون خور دی بازار للانشی او دا پردی سڑی سدی خوک جنگولی او دا دی خبری کئی او دا دی بازارونو که سوداگانی کئی او دا دی بی حیا اشیاء روڑی او پا کلی که دی خرسایی دکانونه ولا کولاو کلی دای په ذریعہ باندې داسې اشیاء خرڅولې شي چې هغه والله ځکه ځنې دکاندار خو لاله شمه نو د هغې نه د شرم د لسه غلي سره وځو خپل کار یې هغه هم نه شو ویلی داسې اشیاء بازارونو کې خرڅېدل دغه شیونه راوړل دا کورونو کې خرڅول او دې نور څه مقصد نشته دا زنانه بې حیا کوي طریقې دي مختلفې نبانالا او رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا اللہ پیغمبر فرمائی چی کلت للو وصیت وکو چی دا اللہ نا ویری گئی دا زنانا و پبارکی گورا او دیو لکورونو لارس روڑی سامانون روڑی خو گورا زنانا بازارونو تملی گئی ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولا اللہ وی دا زمانی دا جاہلیت پشان پا بازارونو کی دی نگرزی آخری خبر منز دا فرضی عبادت تے یو سڑے من نکی دی اسلام کے برخنے حدیث سے دا اللہ دے نبی او بدی دا تمام مسلمانان اتفاق تے منز دا فرض شوے دے پا جماعت کی یعنی منز با جماعت کے پا شروع دا اسلام کے بعد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کے دا ابو بکر صدیق پا دور کے بعد زنانہ با جماعت ترات للے او دا سڑو سر بے جمع کولا دا پا حدیثو کشتا او په دې باندې امام بخاری رحمه الله صاحب د مشکات او دارنګ نورو کتابونو محدثین هغه باب تړلې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ا طریقم خوستلې و زنانه وته دا حکم شوی چې تاسو بعد سجدې نه مخکې سر نه راچوتوي چې نارینه نه راچوت شوی په هغه زمانه کې پرتوګ نه او لنګونه نو چې چرته د نارینه عورت زنانه تخکار نشي نو نبی علیہ السلام حکم کړو چې زنانه بر سجدې نه مخکې سر نه راچوتای تاسو بلې راچوتاو او دا حکم یې کړو چې کله زنانه اوتلی نو نارینه او توي تاسو به د جمعات نه روسته وځي تاسو مخکې نه وځي د خلق ملتوالي د واجنه چې به یې خورن شي بهرحال د عمر رضی الله تعالی عنہ دور خلافت شو نو دا ابو بکر وفات شو هغه مسله هغه شانتوا زنانه به جمعات لراتللی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا دا خود اللہ دا پیغمبر بی بی دا و زمانگا استاس مور دا او پا ماوتا بانی دا حد نبار حق دے ذکر نیم دین ماوتا ترا رسولی دا پیغمبر علیہ السلام چکم کورانی زندگی دا اندرونی خبری دیا دا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نرا نقل دی امانتا بیان شوی سولات
نو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ زنانه ولیدلې چې کپڑے بدل شولې وسعت رااله پراخي رااله زنانه او لباسونه بدل کړل لوپټې ورنوي شولې پیزارونه نوې شو او د صحابه او دور دی عمر ژوندې دی علی رضی الله تعالی عنہ ژوندې دی معاویه ژوندې دی رضی الله ابي هريره ژوندې دی د دنیا صحابه کرام په لکاو صحابه دي نور تابعین دي ورسره دغه زمانہ خیر القرون د حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خیر القرون قرنی بهترین